سره خبرې کوو. السلام علیکم ډاکټر صاحب. ډاکټر آصف صافی صاحب आवाज راځي تاسو ته؟ او جی आवाज راځي. ډاکټر صاحب تاسو ما اورئ؟ جی आवाज راځي جی. جی ډاکټر صاحب پروفیسر ډاکټر حزب الله صاحب موږ سره پروګرام کې شریک دی، د انوایرمنټل ساینسز پېښور یونیورسټۍ مشر دی، او زموږ صحافي افتخار فردوس صاحب شریک دی. او ډاکټر حزب الله صاحب وایي چې د بي آر ټي نه وروستو د پېښور چې کوم صورتحال دی د آلودګۍ هغه ډیر زیات زهريله ګیسز هم دي، پارټیکولیټ هم دي، او د هغې د وجې نه مختلف قسمه مرضونه زیات شوي دي. د یو ماهر ډاکټر په حیثیت باندې تاسو څه ګڼئ چې دا وخت د پېښور صورتحال څه دی، زموږ د صوبې صورتحال څه دی، او کوم قسم مرضونه دي چې هغه دا وخت موږ ورسره مخ یو؟ بسم الله. دا کاشف وای دا څومره پورې چې د پولوشن تعلق دی، نو پولوشن خو پېښور کې مخکې هم ډېر زیات و، خو د بي آر ټي نه پس هغه یو ټریپل باندې شو. لکه پولوشن کې خو ډېر قسمونه دي، د کې نوایز پولوشن یا د هوا ایر پولوشن یا واټر پولوشن. جی جی جی. خو زمونږ ځایونو کې چې کوم د بي آر ټي د جوړېدو نه پس یا د دې چې روان دی دې سره ایر پولوشن دومره زیات شو چې ایون تاسو دا په ګوګل باندې هم کتئ شئ چې دې وخت کې 20 worst cities ورلد وایډ چې د پولوشن په توګه باندې دي، هغې کې پېښور په 2م نمبر باندې شو. جی. اولنې نمبر باندې نایجیریا دی او په 2م نمبر باندې پېښور دی. کراچۍ په 14 نمبر ده، کابل په 18 نمبر دی. مطلب دا دی چې موږ د خیره نور څه کې ترقي کړې او کنه دا خو په پولوشن کې الحمدلله ډیره ترقي وکړه. ډیره افسوس خبره ډاکټر صاحب. اور د پولوشن د وجې نه، د ایر پولوشن د وجې نه دا سلفر چې کم دی دا په دې وریځو ته لاړ شي او دې سره سلفیوریک اسید جوړ شي او هغې نه پس بیا اسید رینز کیږي، لکه د تیزابي باران. خلق خو باران رحمت وي، یو وی تیزابي باران. نو دا تیزابي باران راشي او زمونږ بوټي، زمونږ اوبه، زمونږ میان هر څه خراب کی. او د پولوشن د وجې نه خو چې د سینې بیماریانې یو په 10 چنده شولې. یو په 10 چنده شولې. لکه زه خو اکټیو پریکټس کې ناست یم، دې وخت کې ما ته پته لګي I used to come across every day چې COPD او دما دا دومره زیاته شوله. کوم خلکو ته چې معمولی الرجی وا یا لګه سیزنل الرجی بوا، هغوی ته اوس دا الرجی د دمې په شکل کې راغله. ځکه چې موږ په کتاب کې ویلو چې 70% of this allergy will go towards asthma. 70% هر الرجی به دمې ته ځي. هغه د بي آر ټي د پولوشن او د دې شینو د وجې نه یو په 10 شوله، یو په ډیره شوله، او د هغې د وجې نه د دمې بیماران ډیر زیات شو. ایون کو د دې دا پولوشن لانګ ایکسپوژر وي، نو دا لانګ لکه کو ډیر وخت پورې د دې ایکسپوژر هم داسې و لکه پولوشن هم داسې روانو، نو دا یاد ساتئ دې سره د لنګ کینسر خطرې ډېرې زیاتې شي. ډاکټر صاحب یقینا چې صورتحال ډیر خطرناک دی، ستاسو ډیر وخت نه اخلم، خو اوس دا راته ووایئ چې عام ولس په د دې نه اوس ځان بچ کوي څنګه؟ عام خلکو له څه پکار دي او حکومت له څه پکار دي؟ نو حکومت ته خو ډیر څه پکار دي. یو اوله خبره خو بي آر ټي دی چې دا د پرایورټیز خبره ده چې آیا دا زموږ پرایورټي ده او کو دا نو بیا د دې د پرمختګ دپاره چې آیا دا خلک زه خو تاسو د عام عوام د دې نه ګډ چاپېره چې دا 5 کیلومیټره کې ځکه چې دا هوا کې الوزي، دا دوړه، دا لوګي، دا سلفر، دا لیډ، دا ارس خو چې کوم د ګاډي ټول یو ځای کې ټریفک کې ولاړي، دا لیډ، پټرول او دا کاربن سوټ راوځي. نو د دې لپاره خو یو دا چې بار سړی راوځي نو ماسک بیا چې اوس دا عام ماسک خو دی نه. په دې باندې ما د ټریفک اس اس پي صاحب سره هغه ما ته یو پیره فون کړی او یا افسر صاحب نو هغه ډېر ښه سړی دی، هغه ما ته ویلې چې یاره موږ د ټریفک والا سره څه وکړو. مل په دې نور خلک خو به کېږي هغه د اجمل خټکي یو شعر دی وایي چې هغوی دې له جنت وګټو کم چې د مور او دوزخیان پیدا دي. دا ټریفک کانسټیبل نه دي چې دا ډېر ایکسپوز نو دا مور پیژني نه. بالکل د دې مخونه تور شوي
دوی د پاره ډیر سپیسیفاید ماسک پکار دي لکه موږ چې N95 واچو دا په عام ماسک باندې نه کیږي جی نو د دې د پاره خبره دا ده چې یو خو چې کم ځکه دا من کار کوو یو خو چې دا کم کار روان دی بیا چې دا په دې باندې کار ډبل شي دا زر تر زر وشي جی ځکه کو دا څومره لیټ کیږي ماته تو ویل چې څومره د دې ایکسپوژر ډیریږي خلکو ته دا چې څومره ډیر پاتې کیږي د لنګ کینسر خطرې جوړې شولې خلکو ته د مخ شوله او اوس به زما یو ریکوست تاسو د پروګرام په توګه چې تاسو یو مهرباني بداو چې دا کم غاړي ته دا بوټي کری نو دې کې مرتوه چې د انوایرنمنت والا نه تاسو کی چې ار بوټي ونه کری اسه نه چې اسلام آباد ته جوړ کی الته پیپر ملبري کرلې وا دا زنګلي توت او دا غیر وجنه اوس په مارچ اپریل کې الته سم میلې د استما د دمې د بیمارانو ځکه چې دا ډیر خطرناک بوټي دي او دا په حیات آباد کې خپل کې او په دې ځینو کې ډیر زیات شو زنه په کوم چې دا کم ځای نه راغی او دې ته د بوټو ته هم ډیر خیال کې چې دا کم بیا ډی غاړي پکار دی او په بیا ډی باندې